قدرمنو لیدونکو سلامونه، نیکی هیلې او ښې چارې. لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، پیاوړي لیکوال هر اتوار تاسو ته شاعر او کتاب خپرونه وړاندې کوي، او په دغه خپرونه کې موږ د سویلي پښتونخوا او شمالي پښتونخوا بېلابېل لیکوال او شاعران تاسو ته معرفي کوو. په دې کې زموږ تر ټولو لومړی مقصد دا دی چې د کتاب سره د پښتنو مینه پیدا سي، ځوان نسل مینه د کتاب سره پیدا سي او خپل کتابونه ولولي د پښتو زده هم کړي، پښتو وهم لولي او خپل هغه اتلان چې پښتو ژبې له خدمتونه کړي دي تاسو ته معرفي سي او نوی نسل هغه وپېژني. نو د کتاب په دغه سلسله کې نن د ما سره ملګری پروفیسر فیض محمد شهزاد صاحب دی. لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، موږ وخت په وخت باندې د بیلابیلو شاعرانو کتابونو تاسو ته معرفي کړي دي، خو نن چې موږ کوم کتاب تاسو ته معرفي کوو یا یې په تاسو پیژنو، د دا کتاب نوم دی راسئ چې لږ وخاندو. دا کتاب د منشي رحیم کاکړ صاحب دی چې دی څه موده وړاندې له موږ څخه بیل سو او له دې فاني دنیا یې سترګې پټې کړلې. منشي صاحب په 1955 کې د یارو او د پښین ښار ترمنځ د خیرآباد نومي کلي اوسېدونکی دی. په خټه کاکړ دی او په کاکړ کې احمد خیل دی. خو د خپل ژوند سفر په 1955 کې پیل کړي او پر 28/9/2014 کې دا سفر پای ته ورساوی. یعنی پر 28 تاریخه د 9مې میاشتې په 2014 کې منشي له دنیا څخه کوچ وکړي او موږ یې یوازې پرېښودو. منشي صاحب په خپل وخت په خپل عصر کې د ولس نماینده شاعر و، ډېر خوندور شعرونه یې لیکل، خو د ده انداز او د ده شاعري مزایه وه، مزایه ته یې توجه زیاته وه. او منشي صاحب زموږ د پښین په ولس کې ډېر شعور درلود، ډېر نوم یې درلود او د نوي کول ځوانانو ډېر خوښاوه. نو دی زموږ د پښین مزایه شاعر و. لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، مزایه شاعري ډېره ګرانه وي، خو زه ورځمه فیض محمد شهزاد صاحب ته چې پر منشي صاحب پر شاعري او د ده پر ژوند رڼا واچوي. جهان مننه د پیاوړي لیکوال مشر صدر تیمورشاه کمال او د ستړي پښتون پیج چلوونکی محمد باید لیوال صاحب. یقینا زه چې کوم کتاب زما په لاس کې دی، ته ګوایې چې منشي محمد رحیم به هغه ژوندی څوک چې زما وروستۍ سره به په ژوندۍ بڼه کې څنګ پر څنګ را سره ناست، بلکل د ظرافته ډک، د مزه ډک، د طنز و مزه، او داسې ادب نسته نه چې هغه د ظرافت و طنز و مزه ونه لري. او دا دومره مشکل کار دی، دا ډېر ګران، دا ډېر ګران کار دی، دا د هر چا نصیبه نه وي. ولې په مزه کې، په طنز کې مقصدیت په داسې انداز بیانیږي چې تا خندوي او خپله ژاړي. دا د ده شاعري چې کومه ده نه، همدغه عکاسي کوي. او زموږ ما ته خو په پښتو ادب کې شاید نور هم ډېر وي، خو منشي محمد رحیم او د زیارت احمد جان لالا چې دوی دواړه زموږ په منځ کې نسته، الله دې قبرونه د نور ډک کړي. او داسې ژوندي کسان چې د مرګه بعد هم تا خندوي. بلکل ژوند د ژړاو ډک دی، کورونه د غمو ډک دي، زړونه د اندېښنو ډک دی. او منشي محمد رحیم چې ته راواخلې، ته برته هغه څوک نه یې هغه چې وې. پر ځان دې وخاندي، پر جهان دې وخندوي،
او د مزا یو داسې انداز دی چې هغه طنز هم لري، تنقید هم لري، سبق آموزه او هغه سبق آموزه دی. او هغه سبق چې کوم دی نه هغه چې دی ونسلو ته پرېږدي، ونسلو ته وړاندې. منشي محمد رحیم چې کوم دی نه په دا کتاب چې دی مقدمه صاحبزاده چې نظر وړاندې کړی دی هغه صاحبزاده حمیدالله صاحب او صاحبزاده حمیدالله صاحب چې په کوم انداز دی معرفي کړی دی، زه ورته چې دغه رنګ بیانولی شو په دې چې څوک به پوهېږي، کوم څوک چې ادیب و شاعر وي هغه ته ور معلومېږي چې په ادبي پیرایي کې طنز په مزا بدلول دا ډېر محال کار دی. او بیا منشي په څومره اسانه لهجه کې، په څومره خوندوره ژبه کې، او په څومره او بیا تا ته معلوم دی نه ولسي انداز بالکل هر شعر چې کوم دی، هر نظم چې کوم دی هغه انتخاب غوندې دی. زموږ د کلي ملک، زموږ اخښي، اوس ګوره دا ګرده د پښتنو هغه دودو سره د کورو سره د وطن سره تړلي شیان دي. زه تا ته دا وایم چې زما خبره خو به مزید نوره پر وسي، ته د ده یو شی ګه سره وړاندې که نه چې دا خلک ورته دیغ. او د پښتانه د اتلانو په هکله دی وایي احمدشاه او میرویس خان له ځانه جوړ کړ، احمدشاه او میرویس خان له ځانه جوړ کړه، ښکلی ګل څه ګلستان له ځانه ډېره لدا بیا ووایه احمدشاه او میرویس خان له ځانه جوړ کړه، ښکلی ګل څه ګلستان له ځانه جوړ کړه، چې پښتو ساتي تر مرګه هغه دوی دي، پښتو ساتي تر مرګه هغه دوی دي، یو خوشحال او بل رحمان له ځانه جوړ کړه. ستا د دغه فلسفې څه انکار نه یم، ستا د دغه فلسفې څه انکار نه یم، د مفتي غوندې انسان له ځانه جوړ کړه، د زړګي خبره هسې په خوله وکړه، د زړګي خبره هسې په خوله وکړه، د زړګي خبره هسې په خوله وکړه، خدمتګار سه باچا خان له ځانه جوړ کړه. ډېره لدا بیا ووایه او د زړګي خبره هسې په خوله وکړه، خدمتګار سه باچا خان له ځانه جوړ کړه. او یو رباب او بل کچکول په لاس کې ګرځي، یو رباب او بل کچکول په لاس کې ګرځي، بس ملنګ سه اجمل خان له ځانه جوړ کړه. ولی خان غوندې اصلي به بله نه وي، ولی خان غوندې اصلي به بله نه وي، ننګیالی سه محمود خان له ځانه جوړ کړه. ولی خان غوندې اصلي به بله نه وي، ننګیالی سه محمود خان له ځانه جوړ کړه. که دې ترس د افغانانو دی په زړه کې، د نجیب غوندې افغان له ځانه جوړ کړه. زه منشي به دې همیش صفت کومه، فلسفي سه غني خان له ځانه جوړ کړه. وویلې نه چې منشي محمد رحیم ځان ژړوي خلک یې خندول، خو د دې سره سره دا منشي محمد رحیم ما ته د نږدې سره پېژنو، د کور یې پېژنو. دا یو مترقي لیکوال و، یو مترقي انسان و، بشر دوسته انسان و، او قام پرست و، په قام مین، په ملت مین، پر وطن. او داروا دې شاد وي. د دې کتاب نوم ما ورېښی دی، راسئ چې لږ وخاندو. ما یاد یې دا کتاب منشي محمد رحیم تر ما رالی ولزیری دا دی چې کتاب زما او نوم راخوښ کړي تیمورشاه کمال. ما دواړو ته د مبارکي، موږ خو شعر غواړو، ډول شعر په نامه سره خوند کوي. ما یاد دا خبره. بیا اوس ګوره دا پښتانه مشران یعنې څومره د تعصب څخه پاک ذهن لري، څومره د نفرت څخه خلاص زړه لري، او تا لیدی دی خپله څومره خندروي. دا خپل مشران، دا خپل اتلان په کوم حواله د نجیب خبره جلا ده، د باچا خان خبره جلا ده، د محمود خان خبره جلا ده، د خوشحال د رحمان خبره جلا ده. بلکې یو کتاب دغه شته چې خپل اتلان وپېژنئ.
دا کتاب هم شته لیکن د په شعر کې په داسې انداز ایښی دی چې مطلب خوند یې پر کړی دی او ما ورته نور بل رابولي ځای وایي چې څوک پکې ړانده سو چا سرونه پکې وبایلل واه ړانده سو چا سرونه څوک پکې ړانده سو چا سرونه پکې وبایلل څوک پکې بوډان سو چا لاسونه پکې وبایلل الله ته دا بیا وایه د وطن مبارزات څوک پکې ړانده سو چا سرونه پکې وبایلل څوک پکې بوډان سو چا لاسونه پکې وبایلل او وګوره مجبوره در په در د بل کوڅو ته ځي چا ډالر ترلاسه کړو چا ګلونه چا پکې ګلونه پکې وبایلل کله به جوړیږي د بدن دغه زخمونه زموږ څوک پکې برلاسې سو چا زړونه پکې وبایلل ډېرې عقلمندې او پتمنې مو بې پته سوې الله ډېرې عقلمندې او پتمنې مو بې پته سوې چا د تندي خال او چا شالونه پکې وبایلل ولیکه تاریخ منشي رحیمه د افغان وطن ولیکه تاریخ منشي رحیمه د افغان وطن خاورې شاعران سو چا شعرونه پکې وبایلل کمال صاحب د کمال فکر لري بالکل مزه و طنز و خندا یې پر خپل ځای دا 40 کاله چې پر دا وطن کم غور بل دی او د پښتانه پر وطن د پښتانه پر خاوره د هغه عکاسي په کوم اظهاریه ورکړې ده هغه اظهار یې څنګه جرأت لري او هر شعر چې دی پر خپل ځای د خپل وخت هغه نمایندګي کوي چا لاسونه کې پې وبایلل چا ګلونه پکې وبایلل دا چې زه هر وخت دا خبره کومه نه چې دا بصیرت چې ورته وایي نه چې دا ته درېیمه سترګه وایي تاډ ای دا د شاعر په برخه ده و د ډالرو جنګ نن روان دی دا خبره پرونه کړې ده نو دا په وطن مین پر کام مین او د وطن و د کام د ستونزو د ډالرو جنګو او د دغه بل اور انداز په کم انداز راخستی دی نه نو منشي ته دادونه وایي شاده وي قبر دې منور بل کلام یې دی شهزاد صاحب چې ظالم ستا که دا ظلمونه نه وای ظالم ستا که دا ظلمونه نه وای زما پر زړه به دا زخمونه نه وای ظالم ستا که دا ظلمونه نه وای زما پر زړه به دا زخمونه نه وای زما د قسمت کښتۍ به نه ډوبېده قسمت کښتۍ به نه ډوبېده قسمت کښتۍ به نه ډوبېده ستا که دریا به دا موجونه نه وای زما د قسمت کښتۍ به نه ډوبېده ستا که دریا به دا موجونه نه وای و میخانې ته به زه څه له ورتلی څه له ورتلی که د ساقي لخوا ستونه نه وای و میخانې ته به زه څه له ورتلی که د ساقي لخوا ستونه نه وای څوک به درتلی د تور نقاب دیدن ته څوک به درتلی د تور نقاب دیدن ته د ستا پر څنګ که طوافونه نه وای ما به ستا مخ ته همیشه کتلی ما به ستا مخ ته همیشه کتلی که د چرګل سره خالونه نه وای او منشي رحیم که شاعر سوی نه وای منشي رحیم که شاعر سوی نه وای نن بې غزلې او شعرونه نه وای کمال په دې د کمال وکړي نه چې زموږ اکثر لیدونکي اورېدونکي منشي محمد رحیم ارواح دې شاد وي صرف په دا حواله پېژني د مزه په حواله دغه درون خیال چې کم دی نه یعنې ستا او زما کوشش دا دی نه چې بشپړه چې منشي محمد رحیم د کم فکر خاوند و د کم شعر خالق و او د کم انداز تخلیقکار و دا ستا انتخاب یعنې موږ وایي د هغه سره سره د ده دا دروند فکر دا دروند خیال چې هر شعر په ځان کې یو درسته معنا ورکوي اوس به د ده خپل مزایي اړخ ته راسو دی وایي چې ارشاد
وای څوک به کراټې څوک به باکسینګ کوي څوک به کراټې څوک به باکسینګ څوک کوي به کراټې څوک به باکسینګ کوي څوک به فوټبال څوک به ریسلینګ کوي ډېر او ډېر زموږ په ښار کې ډیر دي د کرکټ ځوانان زموږ په ښار کې ډېر زموږ په ښار کې ډیر دي د کرکټ الله کې د ځوانان خپل سپورټسمین وو څوک به والیبال څوک به چاکینګ کوي ډېر الله او ډېر ستا د کیرم بورډ او سنوکر خلک څوک به وي غمجن څوک به اوټینګ کوي او نه ځي دا د کوټې ښار ته نه ځي دوی نه ځي دا د کوټې ښار ته نه ځي دوی د پښین په ګنج کې خپل شاپینګ کوي ډېر الله دا اوس د پښین د ګل چاپین نو پښین والا پیژني نه او دی معرفي کوي او ژوند دی بس تیریږي پر هر چا باندې ژوند دی بس تیریږي پر هر چا باندې څوک به وي کپتان څوک به کوچینګ کوي ډېر الله زمر شیرین ټول کلاړیان ستایم زمن شیرین زمر شیرین ټول کلاړیان ستایم څوک به دا فیلډینګ څوک به کیپینګ کوي اوس دا ګوره نه په دا طبقاتي تضاد ښکاره کوي طبقاتي تضاد صرف علمي نه وي ادبي هم وي او دا رنګ انسانان د انسانانو هغه طبقات ښکاره کوي یو په مال شاپینګ ته ځي یو زموږ د پښین ګنج دی نه یعنی دلته د طبقاتو خبره روانه ده نه څوک د ناستې څوک اوټینګ کوي اوس د اوټینګ د کوم طبقه یعنی د په طبقاتو نظر دی دی په طبقاتو خبر دی په کرکټ یو عالمي گیم دی یو عالمي حقیقت لري نه دی وایي که څوک د هغه بس دی نه څوک بیا د پښین په سپېره میدان باندې د فوټبال دی او دی ولې وایي چې دی خپل سپورټسمین و نه دی د ګیمو سره تړلی څوک و دی چې دا ژوندی و دی چې دا زیرک و نه د ډېرې ناستې درلودې ډېر مجلسونه یې درلودو ډېر باخبر سیاسي و فکري و علمي و ادبي و سپورټسمین و یعنې دومره اړخونه دي چې په هر اړخ کې یو جلا جلا پروګرام غواړي بل یو مزایه شعر یې دی شهزاد صاحب دی وایي د مطلب یارانو سره زموږ ولکه جوړه د مطلب یارانو سره زموږ ولکه جوړه ده د داسې ظالمانو سره زموږ ولکه جوړه ډېر مشهور نظم یې دی دی په خپله روش مزدور ته دا لیږدي دی په خپله روش مزدور ته دا لیږدي په خپله روش مزدور ته دا لیږدي د دا رنګه سیټانو سره زموږ ولکه جوړه دی په خپله روش مزدور ته دا زبردست عکاسي کوي دی په خپله روش مزدور ته دا لیږدي د دا رنګه سیټانو سره زموږ ولکه جوړه ده ناست وي د شاګرد پر ځای پرچې کوي ناست وي د شاګرد پر ځای پرچې کوي د داسې ماسټرانو سره زموږ ولکه جوړه ده ناست وي د شاګرد پر ځای پرچې کوي ناست وي د شاګرد پر ځای پرچې کوي د داسې ماسټرانو سره زموږ ولکه جوړه ده او دا سپرلی چې زموږ پر وطن را نسي دا سپرلی چې زموږ پر وطن را نسي د بل د سرو ګلانو سره زموږ ولکه جوړه ده دا سپرلی چې زموږ پر وطن را نسي د بل د سرو ګلانو سره زموږ ولکه جوړه ده او وګوره په کیل کې چې جګړې کوي وګوره په کیل کې چې جګړې کوي د داسې کلاړیانو سره زموږ ولکه جوړه ده او څوک چې د زړګي علاج کوي نسی څوک چې د زړګي علاج کوي نسی د داسې ډاکټرانو سره زموږ ولکه جوړه ده او څوک چې د زړګي علاج کوي نسی د داسې ډاکټرانو سره زموږ ولکه جوړه ده او زه منشیرین چې په اختر جاړم چې په اختر جاړم د داسې اخترانو سره زموږ ولکه جوړه ده دا دومره باخبر څوک دی نه دومره باخبر څوک دی اوس ګوره خبره راځي کمال صاحب چې دا کائنات د تمام انسانیت مشترکه کور دی بالکل ٹھیک شو اوس په کائنات کې موجود څه دي په د هر شي باندې د هر انسان برابر حق دی هغه د برابرۍ خبره دی څنګه کوي چې پر وطن بل ځای چې رڼا ده بل ځای د پسرلی وي یې دی که زما پر وطن پر ما نه
د داسې سرو ګلانو څخه زموږ ولاکه جوړه ده. اوس دا د څه ته راز انداز خپل کړی دی. دا خو با خبر ذهن رسا ذهن چې دی و دغه باریکو نقطو ته پام دی. نو قدرمن منشي محمد رحیم چې و چې څومره سپېڅلی انسان و، څومره د مینې څخه جوړ انسان و، څومره د مینې ډک انسان و، د هغوی باخبر ذهن یې درلودی، په ټولنې نظر و، د ټولنې په طبقات یې نظر و. ځکه یې عنوانات د عام شاعر څخه بیل دي. هر شعر هر نظم یې دی، دا د پرون حواله هم ده، دا د نن حواله هم ده، دا د سبا حواله هم ده. داسې ژوندي انسانان چې د کومې خاورې سره تړلي، د کومې ژبې سره تړلي، د کوم قام سره تړلي، هغه ژبه نه خوارېږي، هغه قام نه خوارېږي، هغه وطن نه خوارېږي. زه خو خبره کومه، خو تا ته خواست کومه چې ته یې خوندور نظم یا شعر یا کتاب یا غزل یو بله راواخه، پر منشي چې هر څو وګایه چې هغه لږ ده، خو زموږ د خپلې ماندګۍ هم یې ساتي. دی وایي خړ بسکوټ وراوړئ جلیبۍ اخښې لمه راوړئ. خړ بسکوټ وراوړئ جلیبۍ اخښې لمه راوړئ. جلیبۍ اخښې لمه راوړئ، بس دی تر ابده روغانۍ اخښې لمه راوړئ. دا د لاس ډوډۍ پر طبخي باندې ورکلکه کړي. دا د لاس ډوډۍ پر طبخي باندې ورکلکه کړئ. یعنې دلته د لاس ډوډۍ ته مراد د لاس غنم وکسته نه دا د لاس ډوډۍ پر طبخي باندې ورکلکه کړئ، بدي پر لګیږي خواږه اخښې لمه راوړئ. دا عادت یې بد دی لنګوټه تړي پتلون سره. دا عادت یې بد دی لنګوټه تړي پتلون سره، ژر خوابدي کېږي کارکولۍ اخښې لمه راوړئ. څه د آس عادت لري نو کله ستړی کېږي دی. عادت لري نو کله ستړی کېږي دی، غټ دال ورته کښېږدئ خو بینډۍ اخښې لمه راوړئ. دغه شعر په داسې خبره کوم. څه د آس عادت لري نو کله ستړی کېږي دی، غټ دال ورته کښېږدئ خو بینډۍ اخښې لمه راوړئ. او ته یې وایه ساده دی په سازو باندې پوهېږي نه. ساده دی په سازو باندې پوهېږي نه. ډول وایي باجه وایي شپېلۍ اخښې لمه راوړئ. او ښه سپېره سړی دی په سپېرو خاورو کې پروت وي تل. ښه سپېره سړی دی په سپېرو خاورو کې پروت وي تل. کمبله لا پر ډېره د غالۍ اخښې لمه راوړئ. جیبه میخانې لره جام هم ورسره وړي دورې. جیبه میخانې لره جام هم ورسره وړي دورې. شنه نسوار او سپین سګرېټ بیړۍ اخښې لمه راوړئ. او خوښه یې نلکه ده په اودس پسې باوړۍ لځي. اودس پر تالابو کوي بدنۍ اخښې لمه راوړئ. او پېژنم یې زه منشي رحیم چې کلاړي دی دی. پېژنم یې زه منشي رحیم چې کلاړي دی دی. کرکټ کوي باکسینګ کوي بډۍ اخښې لمه راوړئ. اوس دا ګوره نه، د اخښي یو علامت دی. او په پښتني ټولنه کې خصوصا دا زموږ په سیمه کې آس پاس چې زموږ وطن د کومه ځای راښودی، په دې کې اخښي چې دی دا د خسرو د خواشي کور چې کوم دی د ځان د کوز زیات ټاکلی دی. دی وایي دا د آس عادت دی. یعنې وایي دوی دغه کور چې نقشه کې خپل کور ته په دوی منډه نه ځي او روزانه ورځي. او چې روزانه ورځي نه بیا نه وایي کمبله باندې ډېره د غالۍ اخښې لمه راوړئ. نو دا څومره صدقه دی. قدرمنو لیدونکو، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده منشي رحیم کاکړ صاحب ارواښاد په 2014 کې له دې دنیا کوچ وکړي، خو د ده یادونه د ده شعرونه له موږ سره اوس هم ملګري دي. نو تاسو که د ده دغه کتاب واخلئ ویل ولئ، نو نور هم خوندور شعرونه پکښې دي مزایه. نو تاسو څخه یوه خبره ما څه پاته شوله کمان صاحب، چې ما د ده مشر زوی لایق و ندیم و نسیم دا ټوله سره د خوشحالۍ خبره دا ده چې د ده ډېر ناچاپه شعرونه پراته دي. اولاد یې دا وویلې او دوی بیا اوري هم. ما ورته وویل کمال یې راوړئ
دوی دا خبره کول چې هغه شعرونه هم چونکې دا کتاب اوس دومره نایابه دی نسته زه پسې ولاړم ما یو تراز پیدا کړی د چا سره ستا نه ورک سولو نو د دوی دا ویلې چې مطلب د ده ناچاپه شاعري او سره د دغه کتاب موږ دا اراده لرو چې دا بیرته چاپ کړو الله دې پر مینه د چا داسې څوک پرېږدي نه نو د زامن یې دا خواهش هم دی الله دې دا خواهش ورپوره کړي موږ دعا ورته کوو منشي رحیم صاحب دې الله روح شاد لري قدرمنو لیدونکو د منشي صاحب کتاب مو درته معرفي کوي مزاحیه شاعر دی خوندور کلامونه یې دي تاسو یې هم ولولئ خوندونه به ترې واخلئ تر بل اتواره زه تیمورشاه کمال او فیض محمد شهزاد صاحب طاهر لیوال صاحب له تاسو اجازه غواړو ستړی پښتون فالو کوئ دغه د کتاب تعارفي چې کوم پروګرامونه دي دا مخته ملګرو شیروئ دا خدمت کې تاسو هم را سره برخوال اوسئ یو جهان مننه ژوندي شاد او آباد اوسئ